زما دلته یو ورور و دغه جذبتي شو دغه یو سوال و چې تاسو سیکنډ ټایم هسپتال ولې نه بندې دا د هر ډاکټر د هر ایسوسییشن او بلکې د هر امپلوی خواهش دی چې هغه د هسپتال سیکنډ ټایم بند کی کچره یو هسپتال په فرست ټایم هم بندېږي او سیکنډ ټایم د کلینیک نام پن ډراپ سایلنس کیږي نو دا आवाज به بیا ډېر طاقتور وي بیا دا आवाज به اورېدلی شي بیا به په دې आवाज باندې به ډیمانډ منلی شي خو بدقسمتي دا دی چې څومره م ایسوسییشنز دي کې پی ډي سي جوړه شوي او کوم ډاکټر هم د ایسوسییشن حصہ دی دا کلینیشنز نه دي دیو کلینک نه چلی دا جسٹ ټرینی میډیکل آفیسرز دي دا جونیئرز ډاکټرز دي او جونیئرز ډاکټر سره سینیئرز ډاکټر مرسته نه دی کړي جونیئرز ډاکټر سره سینیئر ډاکټران نه دي ودرېدلي همیشه چې د ډاکټر حق او مریض حق دپاره زما جونیئر ډاکټر आवाज اوچت کړی نو سینیئر ډاکټر نو بیا په دې باندې ایکسپلینیشن رالیږلی بیا د دې سسپینشن یې کړی دی بیا دغه سینیئر ډاکټر زما جونیئر ډاکټر ټرمینیټ کړی دی بیا دغه سینیئر ډاکټر زما د ډاکټرانو نه تنخواهانې کټ کړي دي دغه سینیئر ډاکټر نن جونیئر ډاکټر دپاره فرعون جوړ شوی دی که دلته زه خبره کومه د ایډمنسټریشن ریزسټنس دی زما په ایډمنسټریشن کې زما خپل ډاکټر ناست دی که زه د خپل واړ سینیئر ډاکټر خبره کومه نو زما په واړ کې ناست زما د خپل سینیئر ډاکټران دي سینیئر ډاکټر هغه د خپل حق دپاره نه روتي لیډي ریډنګ هسپتال نه 22 کنسلټنټ هغه هلته ریزاین ورکو ټرمینیټ شو سسپینډ شو سینیئر ډاکټرانو احتجاج ونه کو ریسنټلی 11 ډاکټران هغه د لیډي ریډنګ هسپتال نه ټرمینیټ کیږي سینیئر ډاکټرانو احتجاج ونه کو بیا د ثوابۍ نه 9 کنسلټنټ ټرمینیټ کیږي سینیئر ډاکټرانو احتجاج ونه کو سینیئر ډاکټر د پرم د جونیئر ډاکټر وروتي مریض د پرم د جونیئر ډاکټر وروتي او خپل حق د پرم دغه جونیئر ډاکټران وروتي دي نو زما د خبرې مقصد دا دی چې څومره هم زموږ د ډاکټر ایسوسییشنز دي همیشه د مریض او د ډاکټر حق خبره کړې دی دا د ډاکټر حق دپاره ودرېدلی دا د مریض حق دپاره ودرېدلی دی ته دلته د هسپتال ته موږ کومه راغونډه کړي دا موږ د ستاسو اویرنس دپاره کړي ما تاسو ته خبره وکړه چې 4 بیسک نیډز دي په 4 بیسک نیډز کې زما تعلیم نشته زما صحت نشته زما روزګار نشته اور موږ ته بجلی نشته تاسو د قرآن قسم وکړئ چې دا 4 شیان په کومې ضلع کې په کومې صوبې کې په کومې علاقې کې پورا دي نن دلته یو کس ریفر کیږي هغه به ذلیلیږي قرض به عالي ایمبولینس کې به راځي پېښور کې به ذلیلیږي خو مریض وفات شي بیا د دې فوتګي ته دا بیروکریټس دا منسټران ایم این اے ایم پی اے ورشي زمونږ خلک دغه مشکور وي زه زما د جنازې ته راغلی زما د غریب خانې ته راغلی زه د ستا ډېر زیات مشکور یم خو دې ایم این اے ایم پی اے نه دا تپوس نه کوي ځکه موږ ټول ذهني غلامان یو چې زما دا مریض مړ شوی دی دا د ستا وجې نه مړ شوی زما مریض قاتل تاسو یو زما مریض دې نه ویلې ریفر شو دا هغه خلک دي چې د دې بادشاهۍ تعلیم ته راشي پېښور ته هاسټل زندګۍ به تېروي ضلالت ژوند به تېروي مزدوري به کوي قرض به عالي خو ته کله دلته دا ډیګرۍ عالي که دې ته یو لیپټاپ میلو شي یا ډیګري ګورنر وزیر اعلی ورکړي نو بیا به د زموږ دا خلک د وزیر اعلی د ایم این اے ایم پی اے مشکور وي ځکه چې دا ذهني غلامان دي دیو حق نه دی غوښتی دا تپوس نشي کوی چې یاره ته زما دې ماشوم زما بچي تعلیم کولو زما په علاقې کې کالج والے نه و زما په علاقې کې سکول والے نه و زما په علاقې کې یونیورسټۍ والے نه و په یو لیپټاپ باندې په یو حجرې راتللو باندې زما دا خلک مشکور وي اکثر زمونږ علاقو ته دا خلک راځي ووټ په غواړي ستا پښو ته به کیني خو څه کله ایم پی اے ایم این اے جوړېږي دغه عوام نه جوړ شوی وي اقتدار کې کیني ما او تا غلامانو په شان ټریټ کوي نن دې ما ته سنګل بیروکریټس راوښیه سیاستدان راوښیه څنګه د دې عوام خدمت کړی وي 36 ارب روپۍ په پریویس ګورنمنټ کې کرپشن وشو په دې باندې د تا 60 نه زیات هاسپټل جوړېږي ویل ویکیپټ هاسپټل جوړېږي نو ته ما ته وایه
60 هسپتالونه په خیبر پختونخوا کې جوړ شي نو ریفر ټو پېښور به وي 85 کروڑ ګوړو ته دا بجټ ریلیز شو نو ته ماته ویا څه دلته څه د ارتغل ډراما جوړیږي او که زما خلک په بیسک نیډز کې ګرځي نو دلته په هغه باندې 100 نه زیات هاسپټل جوړیږي نو بیا ته 10 هاسپټل جوړ شي ریفر ټو پېښور به وي ان ټرم گورنمنٹ کې 50 کروڑ نه زیات سویمنګ پول ته بجټ ریلیز کیږي نو د 50 کروڑ باندې و اته هاسپټل جوړیږي نو دا هاسپټل جوړ شي ریفر ټو پېښور بنوي دا هغه خلک دي صدا دعوا کوي سزا عوامي نماینده ما دا هغه خلک دي سماو ته د غلامانو په شان ټریټ کیږي دا خلک څه کله زما او ستا علاقې ته راځي زما مشران به په لاین کې ولاړ وي هارونه بار شي د چیشي هار اچي دا خو د یو قوم نوکر دی د دې خاورې نوکر دی دې څه کشمیر آزاد کړی دی دې څه موږ ایټمي پاور کړی دی دې څه انوینشن ایجادات کړي دي څه دې ته هارونه اچي نو دا به د غلامانو په شان ټریټ کوي نن د دې سیستم غدار زما د بیوروکریټس او سیاستدان دي زمونږ خلک اکثر وایي که ټیچر په دې سیستم خبره کوي وایي ستا کار ټیچنګ دی او که بیا زما دلته تعلیم یافته طبقه په دې خبره کوي وایي ستا کار تعلیم حاصلول دي او که په دې باندې وکیل خبره کوي وایي ستا کار خو عدالت دی او که دې باندې بیا ډاکټر خبره کوي وایي ستا کار خو ډاکټري دی نو ته ماته ویا په دې سیستم باندې هایلی پروفیشنل خلک نه غږیږي خبرې نه کوي بحث مباحثه نه کوي نو څوک په کوي زما عوام خو بې تعلیمه سطله شوی دی د روزګار په تلاش کې نښلولي دي د یو روټۍ دپاره هغه د حکومت ته د یو روټۍ دپاره دې حکومت ته سوال منت کوي هغه د روټۍ په غم کې لګیا دی نو څه کله د چا بیسک نیډز پوره وي بیا به هغه ډیولپمنټل پروجیکټ غواړي بیا به هغه د بچو مستقبل غواړي او زمونږ په بیسک نیډز کې لګیا نن زه صحت دپاره روتی څوک تعلیم دپاره روتی څوک بجلی دپاره روتی او څوک روزګار دپاره روتی دا څلور بیسک نیډز ګورنمنټ د ستا کلم نه پوره کوي او که ماته څوک دا وایي چې یاره دا ډاکټران او په دې پالیټکس باندې او په دې سیاست باندې لګیا دي دا پالیټکس دا سیاست نه دی زه د دې خاورې پیداوار یم زه د دې خاورې نه پیدا شویم دا خلک زما خپل خلک دی زه به په دې سیستم غږیږم زه به په دې سیستم خبره کم زه به د دې سیستم خلاف ریزسټنس وکړم زه به د دې سیستم په خلاف اویرنس پرولم که بیا زمونږ هایلی ایجوکیټډ طبقه دا ډاکټران څه دیو ته د بیسک نیډز خبره کوي دیو ته که بیا ته دا احتجاج سره غواړې د دوی غوښتل داسې دي څه لکه دې نه ګوردا غواړې د دوی غوښتل داسې دي لکه خودکش حملې ته یې لیږئ ولې ستاسو په بیسک نیډز نه نه خبر دا یو په احتجاج کې شرکت یو د ځان دپاره شرم ګڼي خبره واورئ که نن زه دلته ولاړ یم زما سره مراعات نشته ما سره څه پاور نشته ما سره څه کرسۍ نشته زما تنخوا نشته دا د الله تعالی طرف نه همیشه به یو کس ودرئ که نن زه نه ومه قسم دی سبا به د ما په ځای به بل څوک ودرئ دا کار به خدای او د انسانانو نه عالي دا دنیا پیله په پیغمبرانو چلوله بیا یې په اصحابو چلوله اوس کې هم د خیر کار خلک دي دغه دنیا الله تعالی چلی که نن په دې سیړیانو باندې زه ولاړ یم که سبا زه شکست تسلیم کم که سبا زه دې خبرې نه لرې شمه خدای پاک په بل چاته طاقت ورکړي او دلته به ودرېږي او دا خبره به کوي اکثر خلک وایي دا پرسنل بینیفټس دپاره ولاړ دي بالا دا څنګه پرسنل بینیفټس دي څه په دې کې زما سر ماتېږي په دې کې زما وینه توی کېږي په دې کې زما ګریبان شلیږي او په دې کې ما په روډ راکاږي او ما باندې اف آی آر کټ کېږي او زه په جیل کې بند شوی یم زما تنخوا کټ کېږي زمونږ ټرمینیشن کېږي نو لکه ته ماته ویه دا څنګه پرسنل بینیفټس دي څه چېرته زما په عزت باندې لاس اچولی شي د ستا په اقتدار باندې ناست خلک وو 300% اضافه وه پاور وو په کورسۍ ناست وو هر قسم ته مرات ملوېدو خو څه کله د پولیس ډانډې سټارټ شوې نو هغو خپلې کورسۍ پرېښودې کله ته د پولیس ډانډې سټارټ شوې ایم پی اے ایم این اے سیټونه پرېښودو کله د پولیس ډانډې سټارټ شوې لاړو او د یو د اقتدار په پښو کې کېنستو ځکه چې هغه خپل ګریبان نه شلولو نن د ستا ډاکټر کمیونټي کې څومره هم لیډرز دي دوی خپل ګریبانونه شلولي دي ستا حق دپاره روتي مریض حق دپاره روتي نو څو خداره کلم د احتجاج کال وي هسپتال بندش خبره وي نو ستاسو به ټول په دې مرسته کې مونږ سره ودرېږي